بادشاہ چو قرآن تلاوت کئی او دے دے کہ ان خطو چ کل یوم ہوا فی شان آرا اور ازدا اللہ پنی وی شان تولش پتی رشو سے پتہ ورتا ہونے لگے سار دربار تا چراغ وزیران ناش کی ٹول اخبل وزیر اعظم توئی چوا ہو رہی نور کار بطرغ ٹک نہ کوئی چی تر سو پورے دا قرآن دا دے آیات جواب ما تنی را کڑے ما بیگا پہ ٹول اشپت یرا کڑے دا اللہ وئی چی آرہ ورز دا اللہ پہ یو نوی شان کی نو آرہ ورز دا اللہ نوی شان سے شے دے وزیر اعظم تے تبا جواب را کے وزیر اعظم پہ نپی دا اغوی جی اشپا محلت ما ترا کھا چیز سو چکا ہوں محلت تے وزیر اعظم شپ محلت را کا کور تراغ ایسم لست حضر کی خیال گئی جی کہ مولانا تپوس کے نو دا خوزر وزیر اعظم مولانا بسنگا تپوس کو غلام ہو آراغ جسیب ولی خپا پروتی ولی بادشاہ رانا یا مسئلی تپوس کرے دے وزفی پوئے گمنا وی چا مسئلہ وہ کل یوم ہوا فی شان سورۃ رحمان کے اللہ پاک وہی چار روز دا اللہ پر یو نوی شان کی ددی جواب مال نہ راضی نو زو بادشاہ تے سبا سے جواب کو ا غلام ورت سوئی ا غلام ورت وئی چے صاحب ما بوزا بادشاہ تا زبر ددی جواب ور ز وزیر اعظم هم زه پې نه پوهېږم او ته به څنګه جواب ورکې ورته وی چې جی دا قرآن چې دی د غریبو په میراث کې رسېدلی ویلې ښه ده سبا له ځان سره راوستو بادشاه ورته ویله مسله دې حل کړه ورته وی چې زما دا غلام به د کل یوم هو فی شان جواب درکې بادشاه مریان شو چه غلام بوس بادشاہ لا وردل بچیا وایا کل یوم ہوا فی شان ارا ورز دا اللہ پر نوی شان کی نو ارا ورز دا اللہ نوی شان چی شے دی غلام ورد را پاسی دو دربار لگے دلے دے ورتوی جی ارا ورز دا اللہ نوی شان تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل تخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب اے بادشاہ آر ارز دا اللہ نوے کار دا دے چشپا پورس کے ننباس یو شورس پشپا کے شپاوی ارز پی رانی نباسی رانا جوڑے کی ارزوی شپا پی رانی نباسی تیارا جوڑے کی یو کار آر ارز دا اللہ نوے شان دا دے آر ارز دویم نوی شان دا اللہ دا دے چی دا جوندینا مڑے پیدا کی او دا مڑینا جوندے پیدا کی بادشاہ ورطوی چی پا دیڑن بے خبر خو پوشم چشپا پا ورس کی ورس پشپا کی او دا جوندینا مڑے پیدا کی او دا مڑینا جوندے پیدا کی پا دی پوی نشم ورطلے بادشاہ چرگا جو اندیش ہے دے او آگئی تھی مڑا پیداش نو ورطلے بادشاہ قبل عالم چرگا جو اندیش ہے دے آگئی تھی مڑا پیدا کی آگئی مڑ شے دے او بچے تھی جو اندیر ہو دادے چاہ کار دے بلنے اکار دا اللہ روخت ارہ ورز دا دے چرگ جوندے شے دے اگئی تی مڑا پیدا کی
اگه مرشه ده بچه تی جونده رو بس داره رو داغ شد. بادشاه دماغ که گونج پیدا شد، اخپل وزیر اعظم ته وکت ورته وی چې ته پې نه پوهېدې په دې. وی نه جي، وی ته د وزیر اعظمۍ قابل نه یې چې ته په دې نه پوهېدې. وباسه دا د وزارت جوبه دې او دې غلام ته یې واغوندوه. وزیر اعظم هغه عبا وویسته او غلام ته یې واغوست او ټول دربار ورته شاهي سلامي وکړه. سلامي وشوه، غلام وزیر اعظم شو را پاسید. وی بادشاه غوږ کېږده چې اوس په دې ټکي درته د الله یو نوی کار بل وښی. اوس ټول دربار ورته سرنګون شو، ورته وی قل اللهم مالک الملک تؤتي الملک من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير. اي بادشاه عزت ورکول والا هم خدای دی او انسان ذلیل کوونکی هم خدای دی. همغه ورځ ده لانور هم نه دی پرېوتی، دا وزیر اعظم او زی غلام هم. لا همغه ورځ ده او زی وزیر اعظم کړم او دای زما غلام کړو. یو منټ نو د الله هره ورځ په نوي نوي شار هره ورځ پرون ګوره څه شانو، نن ګوره څه شان دی، سبا به ګورې چې څه شان. هره ورځ به نوي کرتوتونه داسې ګورې چې عقل به دې حیران شي، د عقل رسایی به ورته بالکل نه کېږي. دې وجې نه عزیزانو همیشه د پاره سوچ ګورئ د خدای په دین کې کوئ. همیشه د پاره سوچ د خدای په دین کې کوئ، د رسول الله صلی الله علیه وسلم په حدیث کې کوئ، د خدای په قرآن کې کوئ. همیشه د پاره سوچ.